لګه په کو تیز راو وو ته وای دوه ورځې یاشلیګي د ستا د پاره نه دی یو ملګری پیسې را لګلې دي 2000 روپۍ دي خلک په بیا وس پدې ډرامې کوي چې لوټ لوټ ورک خو میدل پدې دار کړ کنه چې هغه ملګری وې زمانوم په کله مالا مالا ویډیو غانې مې جوړو پیلا او صرف دورا کوم چې سبا سوګداونه وې دې جیب کې الحمدلله مالا الله خپل راکې جوړ علي بابا له مې پیسې ورکړې اوس چې واده جوړ شي کنه ما ته بدري جوای چې بیا دري جوغه خو یو دې په کله پوخ کړ ها خو خلنا ها ها دې ملګرو ته دواګانې وکړه چې کم ملګری ته له پیسې راکې او درکې دې لاره لګي دې کنه ټول ته دوا کو بابا با دوا کې او ته دوا کو دا کور ملګرو خپل نه په پردي کور کې پاتې کیږي دا بوډا بابا لري اکثر دا ملګری وي ته لاغه جوړلې لیوانې ته تانګې زماره تانګول لچا هیڅ قسمه څه مطلب نشته چې زه سوکتان کم خدای لیوانې دې سوال کوي دې پلان لري د تا وګورې تاسو چې د په دوايانو باندې ور د په دوايانو باندې دا یو ملګری ویلو ویدل ریسپیکټ ورکړه ریسپیکټ هغه کنه چې زه په غي ویډیو غان نه جوړم زه صرف تاسو سره در خندا او د خوشاله خبرې خیم هغه تاسو ویني نور بدا بابا خبري او زبا خبره مواغه الله با خبري زتي سكوم يار دي ليوانو د پاره کوم يا د بيمارانو د پاره کوم يا د ناروغه هغه زما خپل منظر اغي کړ چې نه غواړم نه او نه دي مال سوکرا کوي نه زما چا ته ضرورت شته دا بابا ر دا لک پکې ټولې ولا ليوانې ر سوک لاس ور کوي سوک شل ور کوي زرګون او پنځوسي او سلګوني سوک نه ور کوي په لاس شل کې راړي په دغه باندې صرف ډوډۍ نه کیږي دی بابا له راړي د دې په لغه خپل لن روان نه کم سے کم سوک چې د خپل طرف پکې په دې ویډیو کې بابا یو ځل لامبارو وي یو ځل به راته بیا زو واما سلام بار دی بابا 0300 47 96 97 527 527 د سره کې سوکرا به تا کوئی نیخ په نیخ ور سره کوي پرز نه دي چې مال دې راکې وزې په نومو کم ځکه چې زه په پیسو ویډیو غان ډېر کم جوړوم خدا مې دې لپاره جوړ کړ چې دا سړی وی دې ریسپیکټ پکار دې نو مې سره ریسپیکټ خدا دې چې ریسپیکټ نه پیسې پکار دې دا غریبانان وای چې پرون موږ رو جماعت او ما هو سبس اغه دغه وبس چې لا غرو جا په لاماته کړ نو مې ربانی وکې دې نقد انداد کو ور سره سوکم کولې شي یو دې سره نه هر غریب سره پکارې جو کی سړې او دا روزه پدې کې هر سړې زکات او باسي خیرات ورکې غنی هغه سره سایه خو کم سے کم ورکې هغه ولا رولې کې ډیر مننه جوړ علي اوس ته ما سره لګي کده نه لګي هاو سلوټو کا سلوټو لګه په خو تیز راو وو ته وای دوه ورځې یاش لګي دا سوي دا دې ولې ځلې چولې دي ناس لګي بیا څنګه دا سي من دې وام من دې مو سلوټو کا ما را لګه تیز خو راو بغو کنه نه نه بیا پی و زم بیا بس کا شما دا بناوي سوي دا بناوي سوي دواګانې کو بابا الله دې خوشاله ک ز جوړلی زبر